دا کومه ګراني چې چلیږي که نه او دا کومه مهنګایي چې راغلې ده نو موږ هم غوښې پرېږدو لرې به پخو مطلب د پېښور شهزاده به پخو شهزاده پېښوریان ورته وایي والله نو په دې یو څو ویډیوګانو کې مې اورېدو او څو د خلکو د خولې مې اورېدو ګورې موږ ورته نه وایو موږ ورته صفا لفظونو کې لرې وایو دلته به ښه ښکلې 2 پیاز په غوړو کې سره کوي اسانه طریقه یې پخیم او سالن به ترې هم جوړو او روجي به هم پکې پخو داسې طریقه ته خیم که نه چې کور کې څوک روجي خوري اب هم ترې نه خوشحال شي او چې کم نه م خوري اب هم ترې نه خوشحال شي داسې طریقه به کوو راځئ لکه دا چلونه ما نه زده کوئ دې کې ما اوس د 3 ټماټرو د اوږې ادرک پیسټ واچولو اوس مې پکې مسالې واچولې مسالې کې څه 1 چمچ زیره پاوډر 1 چمچ دنیا پاوډر 1 چمچ ورکوټي ګرمه مساله وه او پکې ټکېدلې سور مرچکې خپل حساب سره وراچوئ که ډېر وراچوئ که لږ وراچوئ ګور زما په حساب باندې مه چلېږئ بیا وایي چې معدې مو خراب شي معدې مو خپله خراب وي او وایړوئ بیا په ما باندې نو دې نه به زه د عقل کار وکړم نور به دا وایم چې په خپل حساب مالګو مرچکې اچوئ علي به درته ښیم چې دا پکې واچي چې کله مساله خس راشي مطلب چې خس راشي چې داسې چزارې کوي نو بیا به پکې دا لرې واچوئ او لرې چې کله مینځئ که نه ظالمانو په ګرمو اوبو کې مینځئ داسې ښکلې صفا شي که نه بوی هم ترې نه لاړ شي او که بیا هم د بوی نه الرجي درته کېږي او لاس نه مو بوی درځي نو خیر د سرکې اوبو کې 1 ساعت خوشت کوي هغې سره هم دغه شي په دې باندې ما دونه سرې اوبه واچولې خو مخ یې تور مخ یې واړو صفا کېدو نه سم ولې ما پې پوره کوشش کړی داسې سپین مې روباسله بس بیا مې پکې کېښو او کوکر له مې ورکو پریشر تقریبا دلته ولا ما 1 غنټه پریشر ورکو خو دا هم داسې غټه وایي زما د خر سر منډه څه پې اثر نه کوي دونه ډېر مې دغه کو خو اوس پوخ دی خو داسې نه دی چې په ګوتو وران شوی وی خو دې خوا ټایم هم ناوخته په سلنډر مې هم راخوږ شو ښه اوس دلته ما څه وکړو دې نه نیم لرې او نیمه خوروا ما دې خوا بیله کړه ولې چې د وریجو چې کم دغه خلک یي شوقین آب داسې کوي اوس کور کې ټول خلک روجي شوق سره نه خوري او زما داسې خوښېږي چې په دې لرې کې روجي پخې شي یاره درته نشم ویلی ولې چې هغه دغه مینه دې پې ماته شي د اختر هرې غوښې هرې نوړۍ سره بدله یو غوښه درځي هرې نوړۍ سره دې کې ما اوس ګرمه مساله واچوله مالګه مې واچوله اوبه مې واچولې اوبه پکې ښه زیاتې واچوئ بې حساب اوبه پکې واچوئ او غوړي چې دی لږ مخکې نه پیل ځکه نه ځکه زیات واچوئ چې وریجو دپاره هم حساب کوي سالن دپاره خیر زه سالن له وروستو تړکه هم ورکولی شم که غوړي پکې نه پاتې هر څه مې چیک را چیک کړو مرچکې مې هم چیک کړو که مرچکې کمې هم پکې به واچو او بس اوبه مې ځکه ډېرې واچولې چې دا به زه دانېدارې نه پخوم دا به زه کچړي پخوم کچړي مطلب لږې پستې نه که تاسو دانېدارې پکې غواړئ نو بیا له ستاسو مرضي ده اوبه پکې لږې کمې اچوئ حساب سره دلته بې حساب اوبه ما ورچولې بس دا پخېږي ان ګیس مې ولاندې تیز نه ساتلی زم چې ښې خوري نه شي او هغه نور لرې چې و هغې له مې په کوکر کې بیا پریشر ورکړو ما چې څوک چې روټۍ سره خوري چې په خوند یې پوه شي ورسره به څه مو زړه غواړي جوړ کوي که نور څه ورسره نه خوري کیلې ورسره وخورئ داسې ته مونږ کره ځنه شوقین خلک دي روټۍ سره خربوزه خوري زه ګورې نه خورم زه سره چټني خورم بس بیا مې چې دا روجي چې دا مې په مړ ګیس پرېښې وي ښه مال چې ښه یې خوړې نه شي او داسې مزیدارې تیارې وي که نه یاره چې نشم درته ویلې کني د نورو پلیټونو نه دا سالن را پټوي بیا پې عام ځان نه واچوي ډېر زیاتې مزیدارې وي او د وریجو سره مې نور هم مینه پیدا شوه چې داسې یې پخې کړم